Bismillahirrahmanirrahim. Third factor there is زموږ سره چې تمونګه substrate concentration ویل شو. موږ د ټمپریچر نشو کړی و. په دې سره روانو دي د پر ځان ویډیوګانی ځکه جوړوم چې کم از کم په دې کې خبرې ډېری نو دیو جنا چې شارټ نشو کولای. نو معذرت کوم ویډیو لانکی هوتا سو ګوري د اخري حد پورې ګوري ځکه چې د کانسپټ او د پوینټونو پته نه لګي. که اول کې پوینټ کلیر شي که مز کې کلیر شي که اخر کې کلیر شي دا ویډیو ټوټل ګورئ. سبسټریټ کنسنټریشن دې څه مطلب دی که چرته مونږه when یو خبره ده when start مونږه شي when substrate concentration increase that means कि मुझे पता increase इसो की direct relation there the enzyme reaction rate of reaction बस की जब हम increase की तब हम सकेगी इंक्रीज की रेट मूंगा सत्तवेले शु چې کله زموږ سره سبستریټ مالیکول په یونټ ټایم کې څومره کټلای شي دې ته موږ ریټ ویل شو وایو شو ها when substrate molecule یا when substrate concentration سत्तवेले شي دا تاسو به ځین کې څه کوېسچن کنه concentration موږ اماونت ته ویل شو مقدار ته ویل شو concentration increases دا ایرو د دې مطلب دی چې دا به انکریز کیږي چې کله موږ سبستریټ کنسنټریشن انکریز کوو نو څه به کیږي چې دا کله موږ انکریز کوو نو د انزایم ریټ اف ریاکشن دا به هم انکریز کیږي دې اوس وضاحت کوم چې دا څه مطلب دی فار ایگزامپل تاسو تاسو وایم نه فار ایگزامپل موږ سوکو یو ټیسټ ټیوب راوړل یو ټیوب او په دې کې اوس موږ فار ایگزامپل انزایم مراجعه سمراجعه انزایم مراجعه دسی سوري یار دسی وو مالیس انزایم مراجعه خدای انزایم اوس د زړه شو کوم کنه دا مسور راچیلا فار ایگزامپل 100 مو راچیلا یا 50 مو راچیلا وی شو سو یا می 30 راچیلا فار ایگزامپل زما چې ما 30 انزایم دي تاسو راچیلا دیتا اور راچیلا دې 30 انزایم راچیلا نو نمبر 1 خبردار د سټیپایز کو چې تاسو ته پته ولګي بس سټیپ 1 کې څنګه چلو شي ما تاسو دا خبره کړل چې کله موږ سبستریټ کنسنټریشن انکریز کوو نو ریټ اف ریاکشن به څه کیږي انکریز کیږي ډایګرامټیکلی هم ښیمه فار ایگزامپل یو منټ ته دا یو منټ موږ فکس کوو په دې کې اوس ما سبستریټ په دې یو سټیپ 1 کې ما سبستریټ ورواچي سبستریټ اس مطلب د سیده سبستریټ دا نو 10 ورواچي او انزایم هم سره 30 دي نو اوس په دې یو سکند یو منټ کې با په یو منټ کې به زموږ سره سکیږي سو مالیکول با کټلایز کیږي د سبستریټ دا به 10 مالیکول به کیږي 10 m یا 10 پروډکټ جوړیږي خو شو سټیپ 1 کې دا خبره وکړه نو ګوره چې کله تاسو تو سبستریټ مالیکول ورواچیلو سبستریټ مالیکول دي ته ورواچیلو سبستریټ اس ام ورواچیلو خو سو ورواچیلو 10 ام ورواچیلو نو ګوره ریټ اف ریاکشن انکریز کیږي ریټ اف ریاکشن انکریز کیږي په قلار وس ګوره دا 10 ولې د ترازی زګه 10 راځي دا مالیکول چې د موږ 10 سبستریټ مالیکول ورچېږي وی شو سو دی ګرام تاسو سیده دی ګرام تاسو ګورئ موږ دا موږ ته شو کوي سبستریټ کنسنټریشن او دا ریټ اف ریاکشن نو ګوره سبستریټ کنسنټریشن موږ ورچو دا لاین دي روان دي او دا لاین دي بار روان دي نو دې سره دا لاین دي روان دي کنه د دې مطلب دا دی چې دلته ریټ اف ریاکشن انکریز کیږي د سره with the help of substrate concentration سره
اوس دویم سټپ راځو سټپ 2 سټپ 2 چې کله موږ راشو کنه اوس فار ایگزامپل په دغه یو منټ کې موږ څه وکړو اوس دې بیکر ته دوباره موږ سو نو سبسټریټ هم ایسم سو راچلا دا موږ بریکټ هم بندو شو دا بریکټ بندو 20 مو راچلا نو په دغه یو منټ کې زموږ سره 20 مالیکول راکړه او پروډکټ راکړه فار ایگزامپل وای شو ځکه چې دلته 30 دی نو موږ 20 ورچلا چې 20 مو راچلا نو موږ به دلته 20 ورکړي 20 پروډکټ راکړي that means substrate په موږ په پروډکټ کې کنورټ کوي څومره 20 او د دې 10 انزایم مالیکول چې کوم دي دا اکټیو سایت خالي پاتې دي نو ځکه زموږ سره د 20 راکړه چې 20 ورچلا 20 راکړه پوه شو څو وګورئ دا ګراف برنوان دی په دې ځای په هغه تاسو هم کومه چې دې څه مطلب سره اوس راشو مونږه سټیف 30 په سټیف 30 مونږ اوس دا ګورا پس سټیف 2 سټیف 3 کی په سټیف 3 اوس ګورئ اوس په دغه یو منټ کې اوس مونږ څه وکړه مونږه 30 ایسا مورواچلا that mean product مورواچلا دی به کرتا 30 مورواچلا 30 20 وای شو نو شو دلته اوس په دغه یو منټ کې زموږ سره به 30 ام مالیکول راکړي خدا پروډکټ کې پره وای شو پروډکټ راکړي په دغه یو منټ کې کنه ګوره په دې یو منټ کې څومره انکریزمنت راغی چې دا یو خاص پوینټ دی ولې انکریزمنت راځي دا سبسټریټ مالي کنسنټریشن چې کله زیاتو نو ریټ اف ریاکشن زیاتېږي نو اوس ګوره دلته موږ سره د 30 مالیکول شو دا 30 مالیکول دلته ورکړه ولې ورکړه ځکه چې دلته مالیکول دلته موږ سره انزایم چې کومه ده 30 دي نو چې 30 دي نو 30 مورواچلا اولا 10 مورواچلا 10 پروډکټ راکړه بیا 20 مورواچلا 20 پروډکټ راکړه بیا 30 مورواچلا نو 30 پروډکټ راکړه اوس وته ګوره اوس په یو پوینټ راشي یو لیمټ راشي چې هغه لیمټ ته موږ سچوریشن ویل شو اوس فار ایگزامپل سټیپ 4 کې دا ستاسو لپاره مین سټیپ 4 دی ورته کبه دې پوه نه شو نو بدی نه پوهه په دې سټیپ 4 کې په دغه یو منټ کې زموږ سره اوس موږ څه وکړه سبسټریټ هم څه وکړه سبسټریټ مالیکول دا موږ 4 ټکړه 14 دي دا ورچلا 40 مالیکول 40 سبسټریټ سوري دا مالیکول وایز بس ټیک دی پوه شئ کنه نو اوس په دا موږ لسکې دا 30 پروډکټ راکړي دغه خبر اوس بالکل بدل شو په کار دا و چې دغه موږ له سوکړه 40 پروډکټ راکولې کنه او دغه موږ له 30 راکړل څنګه چې په دې تر سټیپ کې موږ خبره کړو چې 30 دي نو دغه موږ له هم 30 راکړه دا دوه خبره دغه اوس دي په مسکه سیمیلریټی نه لګنه خو سیمیلریټی نه لګنه دغه موږ پروډکټ 30 ورچنه 30 پروډکټ سوري سبسټریټ 30 ورچنه او 30 پروډکټ راکړه دغه موږ 40 سبسټریټ ورچنه او 30 پروډکټ راکړه دې څه مطلب شو دی پوینټ موږ ویلې شو دی پوینټ موږ ویلې شو دی ته موږ لیمټ ویلې شو او یا ورته موږ سیچوریشن ویلې شو سیچوریشن موږ څه ویلې شو دغه ولې دا 30 پروډکټ راکړه سیچوریشن د سیچوریشن موږ چې کله زموږ سره د انزایم اکټیو سایت باندې ټوټل دغه چې کومه ده د ټوټل اکټیو سایت اف د انزایم هغه باندې سبسټریټ مالیکول راشي دا سره باوند شي نو دغه پوینټ د موږ سیچوریشن ویلې شو ول د انزایم اکټیو سایت او 30 انزایم دي او 30 سبسټریټ مالیکول دي نو چې دا 30 سبسټریټ مالیکول دا راشي په 30 انزایم په اکټیو سایت باندې اٹیچ شي او هغه پروډکټ ته کنورټ شي که نور مو ته زیاتې خو نه دا 30 به ورکړي ځکه چې انزایم ته ورته 30 دي که ورته 40 کړو بیا 40 ورکړي خو شو وسو دا ګورا زموږ سره اکټیو سایت چې کومه دلتا دا اکوپای شو د سره د 30 سبسټریټ مالیکول راغله او په 30 انزایم باندې د اکټیو سایت باندې زموږ سره اکوپای شو د اوس نور سپیس نشته په د انزایم په اکټیو سایت کې چې نور سبسټریټ مالیکول د سره داشي اٹیچ شي چې دا پروډکټ کنورټ کی صرف دا 30 برازي او دا 30 په کنورټ کوي
او کته ورته انزایم کنسنټریشن سیوا کو نو بیا به الټي پروډکټ سیوا کیږي نو دا دی پوینټ ته موږ څه ویل شو سچوریشن پوینټ ویل شو وایي شو چې کله زموږ سره all of the enzyme active site د occupied شي په په ذریعہ باندې د سبا مدد سره د سبستریټ مالیکول په مدد سره دی پوینټ موږ سچوریشن پوینټ ویل شو وایي شو اوس دی ګراف ته راځو ګوره کنه دا په سمپل انداز باندې ما وکړو نور پکې نشته اوس دا ګراف دی کنه دا دلته اوس موږ ته وګورئ دا ریاکشن زیاتیږي دی پوینټ ته ورسېدو دی پوینټ ته موږ سچوریشن پوینټ ویل شو وایي شو یا دې ته موږ دلته اوس یو لیمټ راغی لیمټ دلته اوس موږ سره څه شي لیمټ د دې لیمټ نه به اپ لګا ریاکشن نه زیاتیږي دا ریاکشن به بر نه زی دا ولې به نه زی ځکه چې الټي اکټیو سایت چې د انزایم کوم دي هغه اکوپاید شو دي په سبا ذریعہ باندې په سبا باندې په سبستریټ مالیکول باندې د سبستریټ مالیکول لپاره نور ځای نشته نور ځای نشته نو دغه 30 مالیکول به صرف کټلایز کوي او نور بنه کته ورته زیاتې نورم زیاتې نو صرف دغه 30 مالیکول به پروډکټ 30 سبستریټ مالیکول پروډکټ کنورټ کوي نو دلته اوس ګورم سبستریټ مالیکول د یو حد پورې زیات کړه دلته اوس د دې پوینټ ته ګورئ دلته ګورئ دې پوینټ د دې پورې زیات کړه دلته زموږ سره ریټ اف ریاکشن انکریز کو وګورئ دلته اوس موږ کانسټنټ ویل شو دلته موږ سره شو کانسټنټ ویل شو ویل شو دا کانسټنټ دی د دې پورې ریاکشن راورسېدو د دې پورې ریاکشن ډېر بیسټ وو خو د دې نه پس که سبستریټ کنسنټریشن ته سیوا کې نو دلته به سبستریټ کنسنټریشن څه کیږي دا به دقه شان دی د سی رواني اوس ودله د سی رواني او ریټ او ریاکشن چې په کار د ریټ اف ریاکشن چې کوم دی دا به نور نه زیاتېږي دا په کار د سی تله خو د سی وس نه زی دا د سی روان شو د دې لاین مطلب سره د دې لاین مطلب دا چې د سبستریټ کنسنټریشن موږ زیاتو خو ریټ اف ریاکشن نور نه زیاتېږي او دا موږ ویل چې کله موږ سبستریټ کنسنټریشن زیاتو نو ریټ اف ریاکشن به زیاتېږي خو د یو لیمټ پوري د یو سچوریشن پوینټ پوري د چې کله سچوریشن پوینټ راشي چې د انزایم اکټیو سایت اکوپاید شي په ټوټل اکټیو سایت د انزایم اکوپاید شي په سبستریټ مالیکول باندې نو دغه د موږ سچوریشن پوینټ ویل شو یا سچوریشن ورته ویل شو نو دا غیر پس بیا نور ریاکشن نه زیاتېږي نو دا ګراف دا لاین چې کومه په کار د دې سیتله خدای دې سې دي د دې روان شو وایي شو د دې لاین د مطلب دا دی چې سبستریټ کنسنټریشن سیوا کوا دا به دې راځي خو بره باندې په کار چې دا بره ده خو بره نور نه زی ولی دا د انزایم اکټیو سایت ته او په دې اکټیو سایت باندې زموږ سره دلته اوس سبستریټ راغلی اٹیچ شو دلته 30 انزایم دی ای او 30 سبستریټ مالیکول دی او دې 30 راغلو په دې باندې اکوپاید شو نور به ریاکشن سیوا شي نه زیاتېږي نو دې لاین دسی مطلب دا دی یا دسی مطلب دا لاین دسی مطلب دا دی چې زموږ سره دا سبستریټ چې کوم دی ریټ اف ریاکشن واس کانسټنټ دی دسی روان دی په دې پوینټ باندې دسی روان دی دا اوپر نه ځي دا به سبستریټ کنسنټریشن دسی راځي نو دا زموږ سره سبستریټ کنسنټریشن ان شاء الله امید دی چې په شو به کم سټوډنټ بنې په شو بار ته هم چې را کوم کوېسچن په کمنټس کې شیر کولای شي ثانکس